د افغانستان او پاکستان د سنا د مجلسونو د دفاعي کمیټو غړو پریکړه وکړه چې دواړه پارلمانونه به په خپلو حکومتونو فشار راوړي چې د پولې په اوږدو کې د ترهګرو په تګ راتګ پابندیز، مخدره موادو، سولې او په 2014 کال کې د افغانستان نه د ناتو د ځواکونو له وتلو سره د ګواښونو په وړاندې ګډ ګامونه اوچت کړي او خپلې همکارۍ پسې لا زیاتې کړي. د دواړو ملکونو د سنا د مجلسونو د دفاعي کمیټو د سناتورانو لومړۍ دوه ورځنۍ ناسته چې په کابل کې پرون او نن سرشوه په ګډه اعلامیه کې وویل شول چې دواړه کمیټې به د افغانستان او پاکستان نظامی او امنیتي ارګانونه هڅوي چې دوه اړخیزه دفاعي همکاري پراخه کړي. هر کله چې موږ تصامیم نیسو، دا تصامیم د پاکستان د حکومت، پوځ، امنیتي قواو او د پاکستان د دولت لخوا تطبیقیږي او ملاتړ کیږي. د پاکستان د سنا د مجلس د دفاعي کمیټې مشر مشاهد حسین ویل چې د پارلمان دواړه غاړې د هوکړې ته رسیدلي چې د دواړو ملکونو د ملګرتیا ټولنه به جوړوي او د اکتوبر په میاشت کې به د پاکستان 200 د مختلفو سیاسي او مدني ټولنو غړي کابل ته ورشي او له افغانانو سره به د دواړو ملکونو په پرتو ستونزو او اواریو باندې خبرې وکړي. بل لور ته د افغانستان د مشرانو جرګې غړو ویل چې د پاکستان دا کمیټه له غښتلو او ځواکمنو خلکو جوړه ده او شویو فیصلو په تطبیق کې د عملي ګامونو د اخیستو تمه ترې کیدای شي. تروریست څومره چې د افغانستان قربانی ده، څومره د پاکستان خلک هم قربانی دي. زما په فکر باندې به دواړه حکومتونه موږ په دې مجبورو، اصلا حکومتونه خو جوړ له خلکو څه دي، خلک چې پر حکومتونو باندې فشار راوړي، زما په فکر باندې هر مشکل به دا لومړی وار دی چې د افغانستان او پاکستان د سنا د مجلسونو د دفاعي کمیټو ناسته کیږي.